دا خلا د صدا دغه تیارو دغه رڼا د صدا ستا حسن حسن د نور پوه نه یم زما دا غم او حیرانتیا د صدا ګوري چې سترګو کې د زړه حال د چا دا محبوبه لا محبوبه د صدا په خپلو وینو کې اخته یم سکمه زما دا غم او حیرانتیا د صدا ژوند نه که تنګ یم نو ژوند مې سیزي مرګ که بلا ده نو بلا د صدا دا چې د ځان سره هر وخت په جنګ یې پذیره دغه لیونتیا د صدا حسین جان د ضروبین راغلی خواست ورته کوم چې راشي خپل کلام تاسو سره شریک کړي. حسین جان ډیره مننه کوم د ټولو میلمنو ته شاعرانو ته ټولو ته په خیر رالي وایم او غزل ده چې راته د مینې یو نظر کا د ژوندون نه مې خبر کا چې شروح مې لږ خوشحاله راښکاره دی دا بشر کا چې ګل ګل مې زندگی شي راله ژوند سحر سحر کا د بلۍ نه راښکاره شه خوند پیدا د مازیګر کا د بلۍ نه راښکاره شه خوند پیدا د مازیګر کا حسین جانه تخم واخله په هر لور د ګلو کار کا. مننه. دا فکرونه مې خیالي دي دا رنګونه د سپرلي دي راته ښکاري چې سپرلی شو دا سازونه د سپرلي دي حسین جانه چې دا ولې ستا خیالونه لیوني دي. دا یو غزل له مسافرو پس مې لیکلی دی وایي خپل وطن ته راشه ښکلې نظارې دي مسافره ډېرې ښکلې مزې دي پیزا وګوره د خپل وطن جانانه شنه پټي دي هر ځای کې زرغونې دي او تا ته څه پته د خپل وطن د حسن خړې خړې ښکلې کوڅې دي نن په مینه مینه واوره مسافره شاعرانو هم لیکلې پرې نغمې دي او مسافره ته د خپل وطن نه ورک یې خپل وطن کې د رنګونو نظارې دي ثوابۍ کې ځان خبر ساته یارانو محفلونه یې خواږه خوږې اجرې دي او حسین جانه تا ته پته جوړې نشته ډېرې ښکلې د اجرو مشاعرې دي. والسلام.